نیو خو اوزگار هم نیو کدا خار نیو خو کفار هم نیو کو خيار نیو خو اوزگار هم نیو کدا خار نیو خو کفار هم نیو دے پختنو ته دوم رسپک مګورای کدا کار نیو خو غدار هم نیو اول خو محبوب جان ته د کتاب چاپ کول مبارکي وایم او بیا مې زړه غواړي چې پنځیش غزل درته وایم ځکه چې کم سړی هم راپاسي یاره ورته وایي یو کلام وایا یو کلام وایا هر سړی راپاسي څلور او څلور کلامونه وایي شعرونه درته وایم چې څه کیسه خو ده روانه په دې ښار کې هر سړی تنگ دی له ځانه په دې ښار کې څه کیسه خو ده روانه په دې ښار کې هر سړی تنگ دی له ځانه په دې ښار کې پښتانه د یو بل وینې سکي لګیا دي زندګي ده بلا ګرانه په دې ښار کې پښتانه د یو بل وینې سکي لګیا دي زندګي ده بلا ګرانه په دې ښار کې هر ورځ مو تندرونه میلمانه وي راپریوزي بې بارانه په دې ښار کې هر ورځ مو تندرونه میلمانه وي راپریوزي بې بارانه په دې ښار کې د بارودو په طرفو باندې به پوه شي سالار صاحب د بارودو په طرفو باندې به پوه شي لږې سار شه حکمرانه په دې ښار کې او غزل درته وایم چې څومره ساده او څومره نره زندګي تېروي دا بعضې خلک بې هنره زندګي تېروي څومره ساده او څومره نره زندګي تېروي دا بعضې خلک بې هنره زندګي تېروي مونږ غریبۍ کمبخت داسې راګیر کړي یو چې بچی مې خدای کو بې ساده زندګي تېروي مننه مونږ غریبۍ کمبخت داسې راګیر کړي یو چې بچی مې خدای کو بې ساده زندګي تېروي کامران خټک ترې دا شعر ډالۍ وي چې خلکو مزې وکړې او مونږ غم ویرو خوړو خلکو مزې وکړې او مونږ غم ویرو خوړو جانان ته ګوره څومره غوره زندګي تېروي او خاموش صاحب تاسو ترې دا شعر ډالۍ وي چې بلا بدنام یادېږي ژبه د پښتو چې وایي بلا بدنام یادېږي ژبه د پښتو چې وایي هغه که لره او که بره زندګي تېروي او نجیمه هله خپل منزل ته رسېدلی وي څوک نجیمه هله خپل منزل ته رسېدلی وي څوک چې بې لوره بې بستره زندګي تېروي مننه.